زپشتون د خپل تاریخ نه نه خبر د خپل جغرافیه نه نه خبر د خپل وطن د مسلوم نه خبر تقسیم در تقسیم پروت یم د یو نوکرای په لالچ کې سکول ته منډه کم زه یونیورسټی ته لاړ شم او هلته ته زما په ذهن شې ستا دروغجن مطالعه پاکستان را ډکوې زه علم ته راشم زه علم تراشم ته په ما دروغ زده کوې زه علم تراشم پوه زده کولو ته راشم ته په ما باندې د خپل وطن قید اعظم علام اقبال یادوې دومره دومره کوېسچن به وای هغه به په زوره باندې یادول تا په دې تعلیم باندې زما د خاورې باچا خان زمانه هیروه تا په دې تعلیم باندې زما د خاورې خان شهید زمانه هیروه تا په دې تعلیم باندې تا په دې تعلیم باندې آدار ته خړه ملنګ فقیر پی زمانه هیروه تا په دې تعلیم باندې زمانه ننګیا لای مرافع وندا هیروه تا سرتور فقیر هیروه تا داډې مولا هیروه پما تا تا دلورو دلورو حاصیتونو قائم پشتون احمد شاہ عبدالی تدد بچو رہے ہو دروغ جنا حیاء پیدا شرم صدر پکے پاتی دی پتا کے دا پختون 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 ہے زوانان و یوان راور وکی چه ہے